السلام علیکم. زه به نن تاسو ته خپل یو سټیټیک ویب سایټ ویب سایټ کوم کې چې بیک انډ نه وي صرف فرنٹ انډ باندې کار کوي هغه خپل هوسټینګ اکاونټ ته د اپلوډ کولو طریقه خیم یا هغه ویب سایټ لایو کولو طریقه به درته خیم. د ټول ناول چې تاسو ته یو فرنٹ انډ ویب سایټ خپل هوسټینګ ته اپلوډ کوئ نو تاسو به یو هوسټینګ اکاونټ پکار وي. هوسټینګ سرویسز واره ویب سایټ چې کومي هغه ته بلاړ شي. ما سره اوس هوسټر پی کې دی. زه به دا د کې خپل ایمیل او پاسورډ ورکم او لاګین به ووم. ها چې کله تاسو دا لاګین کوئ د دې نه پس به تاسو مینیج سرویسز ته لاړ شئ. مینیج سرویسز باندې به کلیک وکړئ او دا به تاسو سره یو ډیټیل پیج د خپل ویب سایټ والا یو پیج ته کولاو شي کوم چې تاسو سره اویلیبل دی یعنی هوسټینګ او ډومین. هغه نه پس به تاسو په دې ویب سایټ مخې ته ایکشن کې مینیج سرویسز دوباره کلیک کړئ او د دې نه پس به تاسو لاګ ان ټو سی پینل په دې باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو لاګ ان ټو سی پینل باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به د ټولز والا دا یو انټرفیس کولاو شي. دی کې منګه د بیک انډ والا کار نه کوو یا د چې کوم کې ډیټابیس مینیج کوو. بیک انډ والا ویب سایټ نه دی هغه به منګ د دې څخه مینیج کوو. منګه صرف د فرنٹ انډ والا ویب سایټ دی وخت کې اپلوډ کوو. ون پیج ویب سایټ دی نو د هغې دپاره به زه دلته فایل مینیجر باندې کلیک کوم. ها چې کله تاسو فایل مینیجر باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به یو داسې انټرفیس راشي. دی کې ما سره دلته دی پبلک ایچ ټي ایم ایل. ټیک شو پبلک ایچ ټي ایم ایل باندې ما زه کلیک کوم. ما سره به دا کولاو شي. د دې نه پس دی کې به تاسو یو سب ډومین جوړ کړئ. یو فولډر به پکې جوړ کړئ. هغې کې دننه به موږ خپل هغه ون پیج ویب سایټ جوړو. ون پیج ویب سایټ چې کوم دی فرنٹ انډ ویب سایټ پکې اپلوډ کوو نو زه به دلته یو نیو فولډر جوړ کړم او دې له به نوم ورکړم سی آی ټي. اوس ما سره هغه یو ویب سایټ چې دی هغه د سی آی ټي والا پیج چې کوم دی د هغې ریلیټډ دی نو زه به هغه دلته سی آی ټي یو فولډر جوړ کړم. فولډر مې کریټ کو او دا به اوس اوپن کړم د سی آی ټي فولډر. د دې نه پس زه به دا اپلوډ بټن ووهم او د دې نه پس به دلته اوور رایټ ایگزسټینګ فایل فرض کړه تاسو سره فایل وي نو هغه به اوور رایټ کوي. ها او د دې نه پس به تاسو هغه فایل سلیکټ کړئ کوم چې تاسو سره موجود دی. ما سره په ډاونلوډ کې دلته دا انډیکس ډاټ ایچ ټي ایم ایل په نوم دا فایل پروت دی. دا ما کلیک کو سلیکټ مې کو او اپلوډ شو اتوماتیکلی. د دې نه پس به تاسو خپل ویب سایټ ته لاړ شئ. تاسو چې کوم لینک وو هغه به کلیک کړئ. ما سره د صدام اکبر ډاٹ کام او سلیش ما پکې دننه یو فولډر جوړ کړو د سی آی ټي په نوم هغه به کلیک کړئ. چې دا تاسو څنګه اوپن کړئ انډیکس فایل ما اپلوډ کو تاسو ولیدو ډایرکټ به موږ سره دلته دا سی آی ټي والا کوم فرنٹ انډ ویب سایټ دی هغه کولاو شي. دا وګورئ دا ما سره کولاو شو. اوس په دې کې دلته دا کویز دی د سی آی ټي والا ټیچر اپلوډ کړی نو اوس هغه ته زه دا لینک ورکولی شم او مخکې زموږ ویب سایټ چې دی هغه لایو شو. اوس چې څوک هم دا ویب سایټ وزټ کوي هغه به راځي صدام اکبر ډاٹ کام سلیش سی آی ټي. بس چې دا یو لینک په خپل براوزر کې اوپن کړئ نو دا هغه ته به همدا ویب سایټ شو کیږي. بس دا زمونږ د ویب سایټ د اپلوډ کولو طریقې کارو. ویب سایټ به یو هوسټینګ ته څنګه اپلوډ کوو یا به هغه موږ څنګه لایو کوو دا یې ټول میتھډ دی.